أنا مالي شغل. نسارة او احترامات میو منه قدر مند کوتون کو نصر الله خټکی ما تاسو په درانه خدمت کې تاسو د خپل چینل تنګی نیو سره حاضر شوم قدر مند کوتون کو موجود یم ټی ایچ کیو هسپتال تنګی کې دلته کې د تنا تنګی په حدودو کې کریمو شکور کې یو ناخوشګواره واقعه مخې ته راغلی ده په کوم کې چې یو کس چې دینو هغه خپل ژوند ترلاسه ورکړی دی او داغه د بوډی سیدانو هغه ټی ایچ کیو هسپتال کې پرته وه او اوس دینو تاسو لیدل داغه د بوډی سیدانو داغه نه جوړه دی شو دلته چې دینو کوم ایف آی آر شوی دی د داغه ایف آی آر مطابق چې دینو کوم تاسو د هغه مسمان چې داغه ایف آی آر چې دینو د چا د طرف شوی دی او په داغه ایف آی آر کې ملزم څوک نام درج شوی دی نو ټول معلومات تاسو ته موږ په داغه نننی دغه لایو ویډیو کې د کوم چې تاسو په تنګی نیوز باندې دغه وخت کې لایو ګوره برای راست ګوره نیخ پنې روانې ګوره بالکل دا نن تقریبا د مازیګر او د ماښام ترمنځ یو نخوشګواره پیښه د کریمو شکور قندارو کلي چې هغې کې راغلې ده او کوم دې وخت کې چې کوم رپورټ شوی دی نو رپورټ چې دی نو هغه یاسین الله ول دی خلیل الرحمن کوم چې وفات شوی دی دې وخت کې د هغه عمر چې دی نو د څلیر شو کالو نه والا تر پنځه شو کالو پورې د هغه عمر دی د هغه رور چې دی نو هغه رپورټ کړی دی او په دغه رپورټ کې چې دی نو هغه ملزم چې دی نو د اجمیر ول دی ممتاز په نوم باندې چې دی نو دغه رپورټ شوی دی او هغه دغه الزام لګولی دی چې زه کله هسپتال ته راغلمه نو دلته زما ورور چې دی نو په حق رسېدلی و او د هغه وجه چې ده نو دا ده چې دا یو ماشوم چې دی نو هغه غیر اخلاقي ویډیو جوړه شوې وه د سید نومې کس دی د هغه درواره ویډیو چې دی نو غیر اخلاقي ویډیو جوړه شوې وه نو د هغې ګیلې په طور باندې چې دی نو زما دا ورور چې دی نو هغوی سره کوم یاسین نومی چې دی نو هغه په ګیلې په توګه باندې چې دی نو ورغلی و دغه اجمیر ځای ته بیا چې دی نو په دغه موقع کې چې دی نو ډزې شوي دي او د دغې ډزو په وجه چې دی نو زما ورور چې دی نو هغه په حق رسېدلی دی خپله زندګي ترلاسه ورکړې ده دا ټول معلومات چې مونږ تاسو له درکو نو دا مونږ چې کوم اف آی آر شوی دی تنګي پولیس سره د هغې اف آی آر مطابق دغه معلومات مونږ تاسو له درکو دغه افسوسناکه پیښې حوالې سره دغه معلومات مونږ تاسو له درکو چې دا تنګي تانی حدودو کې شکور کریمو کې چې دغه کومه پیښه مخې ته راغلې وه نو هغه چې دی د هغې حوالې سره چې دی نو مونږ تنګي ټی ایچ کیو هسپتال نه بالکل برای راست دغه معلومات مونږ تاسو ته درکوو چې هغې کې تر دې وخته پورې چې دی یو کس چې دی نو هغه په حق باندې رسېدلی دی چې د هغه نوم یاسین الله ول خلیل الرحمن ساکن کریمو شکور دی او د هغه داویداري چې دی نو هغه په اجمیر باندې شوې ده اجمیر چې دی د هغه تعلق هم چې دی نو کریمو سره دی او دغه حوالې سره چې دی نو دغه قندارو کلی شکور قندارو کلی سره دغه تعلق دی د دغه اجمیرو دغه د هغې نه پس چې دی نو دغه ډېډ بوډي چې دی نو هغه بیا تنګي هسپتال ته چې دی نو دغه د علاقې ځایي خلکو راوړلې وه او د هغې باقاعده چې دی نو پوست مارټم وشو د علاقې خلک هم دلته کې ډېر زیات راغلي اوس چې دی باقاعده رپورټ وشو او د پوست مارټم نه بعد چې دی نو هغه ډېډ بوډي چې دی نو هغه خپل کور ته چې دی نو جوړلی شوه د خپل کیمرامین شاهدالله خټک سره اجازه ته هم چل کوم چې خوشحاله بعد به زیان شي